बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मशरिक लीड्स की तास्ता हर कले वायु ग्रान गुतुन को नन प्रोग्राम के बाद पदवद्री अहम इश्यूज बने खबर या तरीको चार सदा की यो माशूम चिकम वन आगा वजल शविदा दागे दा, दा, दा पस बिया तालिब इल्मानो आवाम चिकम खलक दी आगे एहतजाज नुम कड़ी दा शान द्रे जवानान चिकम दिन आगा पबटखे लगे हम वजल शविद उदागे सरा सरा पबनिगा की द खैबर पुख्तनख्वा चिकम सरकारी जामियात दी दागे कंट्रैक्टो उस्तादान और नूर चिकम मुलाजमीन दी आगे तली दी पिंजा और जनागो पे एहतजाज बानी दी और दागी दगा एहतजाज दगा सिलसिला चिकम नगा रवाना दा द खैबर पुख्तनख्वा हुकूमत लखवा दागी सरा खबर ये तेरी शवी दी होतर दे दम दगा डेढ़ लाख चिकम नगा बरकरार दे आओ नेशनल सिंगल करिकुलम चिदागा कौमी यकसा निसाब चो तो वे लेकी बागी मरी बहुम खबर ये तेरी कहो चिदागा सुमरा जरूरत दे और दागी लान दी दाजल चिसुमरा दसोम जुमात पूरी दगा चिकम यकसा निसाबी तालीम दे नगा लागू की गई दगा चिकम सिलसिला दा द सलोरम नवाखला द दोलसम पूरी दा बसुम रोक की लागू की गई पदा चिकम ब्या मकामी चिकम जेबी दी पाकि इनको दा पाकि कुआर दे पाकि पुख्तो दा शांति दागी हम पदा की शामिल कर शवी दिनों दागा सुमर ज़रूरत हो और दागा सरबा दागा मकामी जब होता सुमर वादा मिला उसी पदे बने बखबर है तेरे को दागा टोल इशूज चिकम दी जमंग चिकम नुमाइंदे गानी दागी सरबा हम खबर को और पर स्टूडियो के हमारे मौजूद हुई प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ इनामुल्ला साहब चागी माहिर तालीम दी पेशावर यूनिवर्सिटी के द प्रोफेसर पतो को मैंने फल खिदमत तर सर कही डॉक्टर साहब प्रोग्राम की तरफ कले खुशहाल डॉक्टर साहब दागा चिकम नोर वाक़ियात दी पाई बमुंग दखपल चिकम नमुंग नुमाइंदगानी दागे सरम खबर को खो दगा चिकम द तालीम हवाले सर का खबर को ब्या नेशनल सिंगल नेशनल करिकुलम दागा बानी दागा हम खबर है तेरे रवानी का पसान अल्फाज की रातों हुआ है चिदा खलक भी पूरी शी चिदागा सदे और पदे सिंगल नेशनल करिकुलम की बस सवी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम द टोलो नावल खो द मशरिक टी वी ज़ शुक्र गुजार ये माँ चागी तालीमी मसाइल वक्तन फ़वक्तन चकम दे नो दा मख तरावली जिक च तालीम बजात खुद जमुंग द मुल्क यो लेर लुए मसाला दा दातलसम तरमीम नपस चिकल दा उशो नो आगे की दा उशो ची दा इख्तियार टोल सुबो तलाड़ पागी की चकम टोल महकमे टो सुमरा डिपार्टमेंट्स लाड़ल न पागी की दा तालीम हम चकम दे ना यो सूबाई मसला शोला या यो सूबाई महकमा शोला खुबियाद कौमी वहदत द पारा द ज़रूरत महसूस किए द चरा मतलब दा दे पकौमी सतबानदी यो निसाब वी लका सिंगा चिब मख का चिब मख के ओवा दागे द पारा बिया मुख्तलिफ सियासी पार्टो हल जल शो रोकड़ तरदेश पतेर हुकूमत की दाशे उशो अवधी चकम दे द यकसान निसाब तालीम द पारा यो कौमी कमेटी जोड़ा शुला औ पागा कमेटे के जकम दे द मुल्क बरना लकमख के बदाऊ वच यो सू कसान उब निसाब जोड़ को दागे न पस चकम दे नो दा निसाब जोड़ शो हो पदी के हुकूमत वक्त चकम दे आगा डेर ख लकादाऊ कुछ हर चाहता है हर यो उस्तास्ता हर यो प्रिंसिपल ता अगीत दावत वर्ग कफर्स कता सुपदी की शामिल दिल वाड़े नो राशि बहरहाल दागे द पर बिया कमेटे जोड़े शोले और दग कार चिकम दे दे तीर हुकूमत चिकम दागे व पागे के दा शोरो शो जी आओ आगा उस चिकम दे रवान दे सर ता द रसीदो चिकम दे आगा तरफ ता पा आगा के रवान दे नो दागे द वजह चूंकि द कौमी वहदत द पारा चिमुंगा बहसियत कौम चिकम दे नो मुंगा टोल यो निसाब तालीम भी आओ बिया पागे के लान दे चिकम दे नो द जब व ख्याल सातिली शी द मुख्तलिफ तहजीबन व सकाफतन व ख्याल सातिली शी नो दागे द पारा दा यो कौमी तगो दो दो वायो कोशिश डॉक्टर साहब दगा मुमकिन दा दगा इम्प्लीमेंटेशन जक चदा सी खुदीर फैसले हु मोशी देर दा शांति कानून हु जोड़ सी दमंगा बदकिस्मती दा ब्या बागी मनी शांति अमल दरामद की तस गणे छी पदी बानी अमल दरामद मुमकिन दे मुश्किलात बब किसी हुई द टोलो ना लुई अवलने चकम दे नो दा दा अगद जमुंगा फाइनल शिनर रिसोर्सेज चे कौमी तो गबांदे मुंगा प तालीम बांधे बहसीत कौम चकम जमुंगा खर्च रवान दे शाह द 1947 न नो आग चरत द चार जी डी पी ना चिकम दे सेवा शवे न दे जी द दे मतलब दा दे कचरिस्ता सल रुपये दराजे या दमियाश ते गठा दो तो पागे के सलूर रुपये पर तालीम लगे नो आग तालीम बबिया सिंह तालीम भी जी जी नो द टोल न लुए अवल हो मसला दा दे जमुंग पर तालीम बांधे चिकम दे आग शांति दगन की गी सिंह चेबिया पकार दे सही द्वैम खबर जी पदी के ठोल नलवे ब्याच कल राशिया आग ब्या द टीचर्स ट्रेनिंग वे लका मतलब दा दे पसादा जब कि जता सु तवे मा च कल मकासिद बदल छि के ना
طریقې تدریس په بدلیږي جی لکه زس ساده جبه کې د خپل اوریدونکو د پاره دا اسانو ما چې فرض کوم سره په یو خوراک ته اکثر ز کلاس کې مم چې فرض کوم سره یو چرګ دی جی زما سوچ راشي چې یاره دا زې دا شانت په خوم نه داغه د پاره په طریقه جدا وي خو کوم چې دا شی ته جوړوم نه داغه طریقه به جدا وي کداغه ته چې دا شی ته جوړوم نه داغه طریقه به جدای مسله دلته دا چې زمونږ نصاب خو چې کم دی په هر دور کې جوړیږي بدلیږي سمیږي پاغه کې دغه کیږي خو دا اغه سره چې کم دی نو د ټیچرز ټریننګ په حواله سره بیا موږ سن کو او د بده مرغه د شاته ګورنمنت کې زمونږ د کی پی ګورنمنت چې کم دی نو هغه دا یو ډیسیژن واغسته چې یاره موږ ته چې کم دی نو د ټرین ټیچر چې الریډي هغه سرټیفاید ټیچر وي دا هغه ضرورت نشته بس هر چا چې بی ایس کړی دی یا ایم ایم ایس سی کړی دا اگر اتلی شي هغه تدریس کولی شي جی جی نو یقینا به کولی شي دا نه ده چې نشي کولی خو چې کم طریقه اوس دی کتاب کې مانا غواړي ټیک شو جی او د هغه د مقاصد ته رسیدلو لپاره نو هغه بچ کم دی هغه کس بیا څنګه کوي لکه هر کار هر یو کس کول شي که فرض کما زه وې مچ یاره زه د فلان کې کار کول شم نو به کړی شم خو چې څنګه یو پروفیشنل کوي هغه شانت بیا صحیح دی نو ډاکټر صاحب په دې صورتحال کې بیا چې کم ټرین ټیچرز دي نو دا غیله لپاره دغه ټرین بلکې دا غیله ټرین کول لپاره موږ سره صحیح ادارې شته ادارې شته د ټولو ناول خدا د چ پری سرویس ته یو سړی لا د ټیچینګ پروفیشن ته نه راغلی او هغه چې کم دی نو لکه ا ډی ای کوي یا بی ایډ کوي یا دغه کوي چې کنه په خوري یونیورسيټي خې اداره د پاغې کې د شانت ملک بر کې چې کم دی نو دا ټول څه زونه شته دي نو دا ټول نو اول خو پری سرویس ته دوی م بیا مخ کې چې کم دی نو پایټ پنوم باندې و اول چې کم دی جوړ شو و نن 15 شل کال پهله د نایټ پنوم باندې هغه نایټ نېشنل انسټیټیوټ اف ټیچر ایجوکیشن او قومي اداره و بیا دا غینه چې کم دی نو پایټس جوړ شو پروینشل انسټیټیوټ صوبایي تربیتی ادارې شولې دا غي د لاندې بیا چې کم دی رائټس شو ریجنل انسټیټیوټس شو کنه جی علاقائی خو مسله دا ده چې هر ټیم دی پروفیشنل اوس هغه نوم بدل شوی دی هغه ته ډی پی ډی ډایریکټریټ اف پروفیشنل ډیولاپمنت جی جی ٹھیک ده مسله پکې هم اقدا چې حکومت چې کم دی هغه ته هغه فاندینګ نه ورکړي فرض کا ضلع پشاور کې ما سره چې کم دی نو فرض کا دی ټیم کې په های سکولونو کې فرض کا 8000 استادان دي نو ما سره دا میکانیزم نشته چې ما دا نصاب نن بدل کو په دې باندې بز چې کم دی اساتذو ته چې کم دی تربیتی پروګرام چاغه ته مونږه کنټینیوس پروفیشنل ډیولاپمنټ پروګرام وایو کنه چې لکه دوران سرویس چې کم دی یو د یو سړی ته کیپاسټی زیاته دا کارکردګي خکه دا سیسه میکانیزم نشته دی نو په دې کې خبره ده سده چې اول خو دې د پاره د حکومت ته ریسورسز پکار دي دویم چې کم دی نو هغه ډی پی ډیز چې کم دی یا رائټس چې کم دی په کار دادا چې د هر استاد د پاره په هغه کې چې کم دی پینځم یاشتې پس یو تربیتی پروګرام وی لکه نن سبا دا لوی ایشو ده جی جی کتاب ډیر خوله دی ډیر مهنت پېښې وې دی د ملک بر مازګ دی هغه ټول دا کړی دی جی جی ټیک ده وضاحت پکېشته دی ار یو شېشته دی خو زما استاد چې کوم په سکول کې ولاړ دی هغه ته کوم دی هغه ته خبر نه دی جی ډاکټر صاحب دې کې استاد د یونیورسيټانو بیا سمره دغه جوړیږي ال ته دغه کم ټیچر چې کم دی د سکول ټیچر جی جی یونیورسيټي په ساده ظاهري خبره تاسو به ماغي ټرین کوي چې بیا کم د سکول په ساده باندې نو هغه هم تاسو ته راځي ټریننګ دا شان ساده غي تاسو جاینټس پروګرامز وی دا ساده چې پهلو زمونږ جاینټس پروګرام وو او خبره دا شاندې ده چې زمونږ سره په یونیورسيټیز په یونیورسيټو کې څومره د پی ایچ ډی او د ایم فیل تحقیقات کیږي دغه تحقیقات صرف د المارو د لایبرری زینت جوړیږي دا غي نه فائدہ نه غستل کیږي دوی مداده چې لکه په مارکیټ کې یو سړی کا سیلمنیم کوي کنه نو هغه زی مارکیټ ته ګوري بیا راځي کارخانه والا ته چې داسې مال مې پکار دی داسې مارکیټ کې دا شانتي لګي دا شانتي ده هغه لینک چې کم دی د ټیچر ایجوکیشن انسټیټیوټ سره د ډایریکټریټ اف ایجوکیشن دغه شانتي د ډی پی ډی دغه شانتي ډایریکټریټ اف کریکولم ان ټیچر ایجوکیشن کریکولم وینګ د خپل کې یو بل سره مربوط نه دی هر سړی یو آیزولیشن کې لګیا دی بس ځان له دنیا کې خپل کار کې لګیا دی د بل سره سکار نشته او کفرس کې دغه یو شاند ټول رایوزي شي ډاکټر سیبو او د یو بل د دغه استفاده والی نو دغه د ماشوم ته دغه نه فایده نه دی مسله هم دغه دا چې پدی کې مین کار چې کم دی د ریسرچرز دی د محققینو دی چې هغه قوم له یو سوچ ورکی چې داسې بس
کو بیا وته طریقې کارو خي چې اوس به دې صدا کو دا غینه پس بیا د ایڈمنستریشن مسلې دي د سیکټر ایجوکیشن مسلې دي د شانتي د صوبې مسلې دي چې هغه بیا دا غې د پاره چې کم دې س هلې زلې کوي زمونږه مسله دا ده چې د چا کار پالیسی جوړول نه دي هغه په پالیسی جوړول کې انوال دي د چا کار چې ایڈمنستریشن دي هغه چې کم دې پالیسیانه جوړي صحیح او په دې کې ډاکټر بیا کوم یو اهم ایشو چې کوم نن سبا جوړ شوی دی کوم د تعلیمي بورډونو ریزلټونه مخې ته راغلل مردان بورډ شو پیښور بورډ شو دا غي نتایج چې کوم دي په شپږ اتیا زره ماشومانو کې اته ډیر سره دي چې تقریبا دا فیل شوی دی دغه نو تاسو څنګه چې بدازه کې د دې ټیچر چې کوم ټریننګ دی نو هغه هم لیک کوي مطلب هغه کې دغه هم یو فیکٹر پکې دی چې هغه ماشومان هغه شانتي ځکه چې پرایویټ سکولونه نو هغه تنخواګانی هم کم ورکې هغه شانتي کمپیریټیولی دومره تنخواګانی نه خو دا بیا که موږ دغه په نسبت موږ سرکاري سکولونه وګورو دغه سہولتونه هم موجوده بیا هم نتایج هم ده ارشاد صاحب ډیر خوله تاسو ته او دا ډیر اهم سوال دی چې د خلکو چې کم دی د حکومتي سکولونو باندې اعتماد ختم شو ختم شو یو سړی چې دوه پیسې لري خپل بچي ګورنمنت سکول ته نه لیږي دا غي کې یو څو وجوهات دي موږ اکثر د سټوډنټان تحقیق د پاره مختلف سکولونو ته لیږو وسره دغه کو نن ندرې میاشتې پهله حکومت خیبر پختونخوا ترو ډایریکټریټ دا یو مهم او چلولو چې شابه ماشومان داخله وي ماشومان داخله وي ماشومان داخلول جو شروع شو تر دې چې وي چې کوم ماشومان د سکول نه وته دي اغم راولې چې چا سپریخ دي اغم راولې او شابه یو بالکل سکول نه وستک پرون زمونږ یو ماشوم لاړل مونږ هغه یو لګل هغه وی چې کوم کلاس ته زلاړم په هغه کلاس کې چې کوم دین یو سل 15 دیرش ماشومان نه استوي پزمکا په ډیسکونو په بنچونو په دغه او ټیچر وته ولاړو زینو نو اوس زه د آیا دا انساني تور دا چې کم دی ممکنه ده چې 135 کلاس ته یو ټیچر بداغي کاپی چې کی داغي رائټینګ بچي کی داغي ریډینګ بچي کی هغه ته به سبق څنګه خیدا ټوله خبره نو د دې اوورال دغه داراغه چې د تعلیم په نوم باندې زموږه تعلیم خو زیات شو خو ځکه کله ډیر یریګم چې اس نه چې د سریلانکا غا تعلیم وی چې لکه مونږه ال سریلانکا تعلیم 92% خو هغه خپل معیشت بچ کړ نه کړی شو ټیک ده نو مونږ هم دلته دلته ډیگری اوارډینګ ایجنسی جوړی شوې دي او بس مطلب دا دی چې مونږه وته ډیگریانې ورکو سرټیفیکیټونه ورکو اصل مسله دا ده چې د ماشوم لسم پاس کړ د فرض کا 80% نمبر په میټریک کې واغشته ضروری نه ده چې د مخ کې سبق وي مختلف حالات دی په دې معاشره کې سکول شي آیا د اخلاقی تربیت سمره شوی دی د دې جذباتي تربیت سمره شوی دی د ذهني تربیت سمره شوی دی د جبې تربیت سمره شوی دی د دې د کوم فزیکس کیمستري بایولوژي د ویل د آیا د معاشره کې په دغه سکول کې په خپل کور کې په دغه کې دا کار کولی شي کنه شي کولی نو چې نشي کولی نو مونږ ډیر حدا پورې دی باندې فکر مونږ صحیح ډاکټر صاحب تاسو د اخلاقیاتو خبره وکړه دا چې کوم نوی بوکس دي نوی کتابونه کوم دي نو پالې کې په اخلاقیاتو باندې هم زور راوړل شوی دی نو په کار لګ مخ کې چې دومره د مونږ 2022 تر رسیدو د ډیر مخ کې پکې دا شامل شوی او یا مخ کې و د شانتي بده هوا بالکل هوا په اردو کې به هوا په اسلامیات کې به هوا په پاکستان سټڈی کې به هوا سلور پنځم انګلیش کې به هوا ټیک شو جی لکه صرف د یو ټیکست ورکول سبق دا نه دی چې هغه صرف اده وو کی هغه صرف تا ته کم دین او داغه هغه دغه وخی بلکې داغه شاته کم پیغام وی هغه لکه مطلب د وطن سره مینه وی د خپل دین سره مینه وی دغه شانت چې کم دین او خپل اخلاق کردار د کہانی چې مونږه مختلف وایو جی دی کې لکه دا وشو چې پاغه باندې زور زیات راغې او دا خبره ده خود دې لپاره بنیادی بیا بزوې ما چې کتاب چې کم دی دا یو بیجا نشه دی کتاب یو دی کې روح چې کم دی دا استاد چي اوس اگر استاد د روح اچولو چې کم دی هغه جوګه دی کده نه دی هغه ټرند دی او کنه دی کاغه ټرند وی او هغه کې خپل اخلاقی صلاحیت وی هغه کې خپل ذهني صلاحیت وی نو هغه به دی کتاب سره چې سونه سونه په سوهاګه وشي کني ماشوم به پاس کیږي بنیادی هم د قدرغه چې زن نن زمونږه په معاشره کې کم دی د دې شي کمې دی صحیح ده ډاکټر صاحب بیا موږ په دې کې ګورو نو په نوي نصاب کې چې کم زمونږه مقامی ژبې دي پښتو د دغه شانتي ان کو د نور کم ژبې دي هغه په کوم شامل شوی دي نو زبا اگین زبا د تاسو کوم ډاکټر صاحب چې دا لګ مخ کینو په کار وای منګه 2022 سرالو وس منګه دغه شاملو دغه لګ مخ کینو په کار او بیا دغه په نصاب کې دغه شاملې دو سره دغه زمونږ کم مقامی ژبې دي هغه ته را فائدہ ورسی او ماشوم با چې په دې خپل مادری جبه کې خپل سبق زده کی اولنی زکړي هغه به سومره مخکې تلش
ارشاد صاحب نن تر خپل خپل ته پوسنه کې دا زمونږه د نصاب کې مونږ چې کله ټیچرز ټریننګ کوو په کریکولم او پیډاګاجی کې او په ایجوکیشن کې نو دا زمونږه د اول رزنه یو قومي مسله ده چې هغه کې مونږ چې کم دی آیا زمونږه قومي ژبه چې کم ده نه اردو ده سرکاري ژبه هم انګریزي ده مورنۍ ژبه هم پښتو ده ټیک شو کنه لکه دا شانتي دي بل زمونږ د ملک اغه دغه چې کوم دی آبادی او خلق اغه اغه کې هر قسمه خلق شته دي یو دغه خبره ده چې 90% یا 80% دا ټول چې کوم دی مسلمانان دي اغه مسله مونږ ته پاغي باندې نشته خو بل طرف ته چې کوم دی زمونږ جب په زمونږ په پښتونخوا کې وګوره کوار شته دي سرای کې شته دي هنکو شته دي پښتو شته دي کنه جی نورې جب دا یو ډیر خو دغه د خو خبره دا شنت ده چې یو سړی په مورنۍ ژبه کې سبق ووي هغه په پاغه باندې کنسپچولی کلیر وي لکه دا هغه په مازغه واضح وي چې یاره دا څه شی دی زمونږه مسله څه ده زمونږه تر د بی اس پورې ماشوم ټرمینالوجیز وي ټرمینالوجیز او په انګریزي ژبه کې وي په پیله اردو کې وي په انګریزي کې وي شپاړس کاله پس هغه پوښتنه چې یاره دا خو مطلب دا آسان شی دی لکه ته یو ماشوم تنن چې کوړته لاړ شي ته وته یو ټرمینالوجي وایا د ساينس و یاره ماته په خپل کچن کې ایچ سی ایل راواله اوبد ته ګوري خو ته مالګ راواله او په منډه راواله هغه وجه څه ده چې هغه ایچ سی ایل ویلې هایډروکلوریک کلوریک اسید ویلې خو چا وته دا نه دی ویلې چې دا مالګ دی نو لکه دې سره به چې کم دی پښتو دا کوار دا دغه د پدې کې ډیر لوی لټریچر دی زمونږ تاریخ زمونږ تهذیب زمونږ تمدن په دې خپل مورنو ژبو کې پروت دی تاسو د آرکایوز لایبرری وګوره دا سه تر خلې خلې ډکه ده خو مسله دا ده چې دا غي وایون کې نشته پښتو لیکون کې نشته پښتو وایون کې نشته پښتو خبره ډاکټر صاحب کوم وګونو منګه زمنګ په خیبر پښتونخوا کې زیات خلک چې کوم نه پښتو پښتو خو کتا سو ګورې نه ټون کم خلک به پښتو لیکل شي په نور زبانونو په نسبت هم دغه ګوره د هرې ژبې سلور سيزونه وي پویدل ویل لیکل او خبرې کول چونکه دا د خبرو چې کم دین مونږ ته پریکټیس د کور نه ملاویږي د کې سمسله نه پویدلم سمسله نه او زه ته بل خبر وکم کده غزنی پښتو اوس ور بیا بدل نه درځي ټیک شو جی تر سو چې د لیکلو راشي نو دا مهارت زمونږ په سکول کې اونه شو نو چې اونه شو نو زمونږ ماشوم چې کم دی هغه بیا پښتو لیکل نشي نو اوس بکی ډاکټر صاحب دین اخوا الله دی او کی خو ما خو طبيعي وایي فرض کې دغه څنګه چې دی مجوزه چې کم دغه لري چې په دې کې به پښتو هم وي ادا شنور چې کم مقامي ژبې دي نه یو یو ارشاد سه بیا د فاندینګ خبره ده چې حکومت دې ته سمره توجه ور کوي او دوی مده ده چې تربیته اساتذه تربیته اساتذه کې ماته سو ګور لکه زه یو بل مثال دی چې د خلک پر پروګرام عام خلک اوري نو په کار د چې اغي سره په عام ژبه کې خبر وشي ګوره چې د یو بیکری په دکان کې یا د حلوي په دکان کې درې سي غټ سي زونه دي ټیک ده یو غوړی دي یو مېده ده یو خواګ دي ټیک شو خو چې ته وردن نشي نو دا غي نه شل قسم سي زونه جوړ شوي دا ټول سکیږي په طریقې کار باندې چې دا په خولو والا په میتھډالوجي پوي وي نو زمونږ استاد چې په طریقې کار پوي وي کنه او تا غل پری سرویس تم ورک بیا د دا غینه پس اغل دی مختلف دغه کې ان سرویس ټریننګ هم ورک نو هغه بیا د دې کتاب په وینا د دې په مقاصد د دې په دغه په هر یو شي صحیح دی ډاکټر صاحب تاسو نور ته پوښتنه کوم خو ټلیفون د لارې صدا واخ اخونزاده شبیر احمد سی موجود دی هغه پرنسپل دی د ګورنمنت هایر سیکنډري سکول موسی شبیر صاحب ډیر مننه پروګرام کې تاسو تر کله وایم کله کته دا وایي چې دا کم یک ساعت نصابی تعلیم دی پای کې بیا په اخلاقیات باندې زور راوړل شوی دی دا غي سره سره چې کم مقامي ژبې دی پاغي باندې هم زور راوړل شوی دی چې ماشومان ته پدا کې تعلیم ورکړي کیږي سر دې ټول دغه ته په کم نظر تاسو ګوري او څومره ضروری دی چې دا یو ځانګړی نظام تعلیم چې کم دی نو هغه لاګو شي بسم الله الرحمن الرحیم ارشاد صاحب ډیر مننه لومبه خدای چې دا هر کریکولم او نصاب بنیادی مقصد همدام ته چې یو قوم یو ځای کې یو ځای کې جی دغه مخکې 2006 کوم نېشنل کریکولم او سنگل نېشنل کریکولم دې د دین بنیادی مقصد د دې لقام مونږه هر لحاظ سره یو قوم جوړ کړو د ملک چې څومره وګړي د هر نېشنلز نېشنلټي سره اتنیک ګروپ سره تعلق لري چې دا مونږه د کریکولم په ذریعہ باندې یو ځای کوو ته دې موجوده چې کوم سنگل نېشنل کریکولم دې د 2020 کې دی لانچ کړ او په درې سټیجز کې درې فیزز کې دا امپلیمنٹ کیږي چې کوم لومبه فیز یې غیر کال 2021-22
3 کال د 6 نه 8 پورې زموږ سره نیو بوکس رااله او روان کال به ان شاء الله 9 ٹو 2nd ایئر باندې نیو بوکس اکارډنګ ٹو سنگل نیشنل کریکولم راشي جی په دې معنی چې کوم ما زما کوم لګړې را مطالعه دا یا سموري دلی دي د ډاکټر سیوونډي په هانه هغه دا چې دې کې اولمبي زل تقریبا په هر سبجیکټ کې دي حسن معاشرت او معاملات کم چې زما په خیال باندې هر لحاظ سره زموږ هغه اخري کوم الټیمیټ ګول دی د هر کتاب نو هغه باندې ډېر زیات فوکس دی لکه زه کدا ستوې ما سلورم جمعات په کتاب په اسلامیات کې اولمبي زل لکه د اوبو اوبو تاسو پته ده ژوند دی د اوبو اهمیت د اوبو بقا چې زموږ ملک نن سبا د اوبو چې کوم کرایسس سره بحران سره مخامخ دی نو داسې ایشوز اغېستې شوي د صفایي اهمیت د ګاونډي حقوق د ټرافیک رولز حواله سره چې کوم داسې ایمانداري بدعنوانی کرپشن نه بچ کېدل نو دا ټاپکس په لومړي ځل د ګریډ 1 نه والے تر ګریډ 12 پورې به انشاء الله چې ځي نو چې کوم زموږ عام معاشره کې کومې برایانی دي او کومې کمزوریانی دي چې کوم څه پورې اګنور وي نو هغه پدې کې کوشش کړی شوی دی او دا داوا لري چې کوم واکداران دي چې دا پدې کې موږ شامل کو او د دې امید د ژوند معاشره باندې مخکې خو ریزلټ به راشي تاسو د لانګویجز خبره وکړه چې کوم مدر ټنګز دي دا یو ډېر ښه خبره ده چې دینه مخکې پښتو عام طور پر زمونږ سره مطلب دی چې سره کی بیلټ هم شته ډی خان نمبر هم سره شته د تمسر بازار کې ان کو دا نو استاد چې کوم سنگل نشر کلی کوم دی هغه مطابق چې کوم مقامی جوبی دی هغه ته هم دا کتابونه رااله کورس دغه شو او زوري خبره چې دا د بچي حق دی چې هغه ته خپل مورنۍ ژبه کې کم از کم بنیادی تعلیم تر تنظیم پورې د یو سبجیکټ په تور باندې متعارف شي او دا کنسپټ باندې کې کلیر شي بیا وروسته دا از الیکټیو سبجیکټ هم نو جی نو دا از الیکټیو سبجیکټ بیا 6 7 8 کې او 9 10 کې ان شاء الله دا مخ کې دی بوزي. صحیح ده. ډیر مننه خونزاده شبیر احمد صاحب تاسو هم د غبن خپل نظر چې کوم نوم سره شریکو ډاکټر صاحب اخیره کې قرات لګ دا وای چې شبیر صاحب هم ډیر دغه کوچا حسنی معاشرت او دغه مالی سره دغه چې کوم وړي وړي دغه چې غ ډیر زیات اګنور شوی څنګه ټریفیک دغه دی دا کوم شوم تر ډیر سٹارټ نه دغه شند و خو دل شي نو تاسو څنګه چې بیا روان ژوند کې هغه په عملی ژوند کې تیار راسي وسومره باغ یو مفید شهري ثابتې دي. د ټولو ناول خو شبیر صاحب زمونږ د دې صوبې ډېر خه ماهر تعلیم دی او ډېر خه پرنسپل دی کنه جی او ډېر خه کار کردګی دی. خبره دا شانت د جی چې الټیمیټ زمونږ مقصد چې کوم دی نو هغه د انسان هغه رویه کې مثبت تبدیلی راوستل وی جی. ٹھیک شو جی. پدې کې خبره دا شانت دا چې مخکې هم دې نصابونو کې دا خبره وی اوس چې کوم دی مسله اومه قراله لا چې کتاب الله او رجال الله دې کتاب کې چې کوم روح اچولو والا دی کنه هغه به یو استاد چي نو دا استاد په خپل چې کوم دی سمره ټرند دی سمره دی دا صلاحیت لري صحیح نو پدې کې چې کوم دی لکه دا خبرې ټوله رالې لکه دا دې ته مونږ چې کوم دی د ایجوکیشن په جبه کې سیویک ایجوکیشن وایو او سیویک ایجوکیشن د پاره په دنیا کې لکه مطلب دا دی چې اغي با قاعده تور د سیویک ایجوکیشن یا نارمل ایجوکیشن زمونږ سره اغي به د سبجیکټ ګوري مونږ سره الحمدلله په اردو کې مراتلی شي په اسلامیات کې مراتلی شي د غشانت په پښتو کې مراتلی شي په جنرال ساينس کې مراتلی لکه ځي یو زمونږه لکه شبیر صاحب چې څنګه ذکر وکړو مختلف یو زمونږه چې کم دی اغه احتیاطي تدابیر دا زمونږه په اس لیول باندې په سکول کې حالانکه چې ساينس لیب تزه په کار ده چې احتیاطي تدابیر پیل وې دا چې څومره حادثات کیږي پر سړکونو کیږي دا روزانه موږ ګورو تاسو دا خبرونه چلوي دغه کوي دا ټول څه شي وي دا چې هر یو کار کوون کې یو کار کوي خو هغه ته داغه د احتیاطي تدابیر پته نه وي هغه چې ته پاغي کې داغه ټریننګ نه یغشته هغه چې ته پاغي کې داغه تربيت نه شوي نو هغه چې کم دی نو د دې ټولو خبرو د ټولو نه اول شي چې کم دی نو هغه احتیاطي تدابیر دي نو دا شانت چې کوم دی دا حسن معاشرت شو دا شانت ایمانداری سو چاته لکه مطلب دا دی خولی نشي چې دی ته ایمانداری وي دی ایمانداری به کې او هغه به تا تخکاری ٹھیک شو دا شانت چې کوم دی اخلاقی زمونږ د ډیر تنزل دی د مشر کشر سره د خبرې کولو تمیز او ډاکټر سه پدیز کی کوم نن سبا سوشل میډیا دغه والو او سوشل میډیا رالو هر ماشوم لاسته موبایل لسیدل دی والدین چې کوم دین هغه په خپل هم بدغه شانتی یو پارټي یا بل پارټي د پارټي بدا کی دومره مخ کی تللی چې هغه ماشومان هم داغینه دا کوي په دې کې د والدین هم سره کوي په دې کې چې والدین نه دا ساتیزو کړدار ماشوم هغه یو تحقیق کوي کنه جی چې چایلډ از نو مور ا چایلډ افټر
سکولینګ چې سکول نه ماشوم او ته شپږ منټه پس هغه سټوډنټ پاتې نشو هغه لاړ خپل معاشري له لاړ خپل مور پلار لاړ ټیک شو جی بیا د مور پلار چې کوم ټول نه اول خدای د مور پلار سره ټیم نشته چې خپل بچو سره کینی ته بچی تا نن سو ویلې سده وکړل سچرته لاړې مرګره د سده ښه یو دویمه چې کوم دینو کوم مور دا کپلار دی که بچی دی ټول چې کوم دینو په سوشل میډیا باندې لګیا وی اوس په سوشل میډیا باندې سب پیرامیټرز نشته دی زمونږه بدقسمتی دا ده چې مونږ ته یو شی چې راشي او خپ پهلو شي نو بیا مونږ وایو چې دی له مونږ سره قانون جوړو سره سټریکنس جوړو سره دغه جوړو قوم ته تباه کړی ټیک دی څنګه نو اوس لکه مونږ ورو پاغه کې کوچې به مذهبي دغه پکې ونی شي دا شانت نور خو به ذات خود چې کم دی مونږ سره سره پیرامیټرز په دی کې نشته دی بلکې زه خو دې ته ګورم چې د نن نوجوان ګوره دا یو اخلاقي دغه دی په موټر سایکل بناستی په وک کې باغه دغه لګولې یا شاته نه به په سیارن وای مخې ته به ته پته نه لګي دویمه دا ده چې اخلاقي دغه تاسو وګورئ زمونږ راتلونکي الله دې نه کړي خو زمونږ دا چې کم نوجوان دی دا به د ملا د اډوکو خو مضبوط مریض وي د غوږونو به مریض وي دماغي به مریض وي ولی چې ستا بالکل توجه دلته او دلته نه تاسو د کیسه ستا جذباتي ستا چې کوم دی معاشرتي نشونو ما په غلطه طریقې سره وای تا ته استاد سکول کې ډېر ښه خبرو کې کور کې ته موډه خو چې ته د سوشل میډیا ته کې ته پکې ارس ګوره بیا تا سره هغه کنټرول نه چې زه اوس مطلب دا دی کنه جی دغه حکم او ډاکټر صاحب نن سبا چې کوم سټوډنټس یو ناوی هم دا خبره کوي چې یاره موږ کده موبایل استعمالونه موږ په نت باندې ریسرچ کوو مختلف دا کوو نو موږ خیر سره د لسم پوری ماشوم ته ډاکټر صاحب د دې ضرورت وي دا کوم کتابونه چې دې دي دا ډیره خپل خبره ده بیل ګیټس سمره لوی دغه دی دا په کور کې موبایل او سوشل میډیا نشته زمونږ چون کې به حیثیت چون کې د تعلیم طالب علم یو مونږ تخپل بچی وی بابا موبایل زاتم چې بچی دولسم او کې دا غینه پس په بیا دا خبرې کو ساده موبایل ساته شه دغه کیږي ضرورت د پاره کور او دا خبره چې په تعلیم کوم هایر ایجوکیشن کمیشن لکونه روپے سالانه ماهانه او سالانه په خوري یونیورسيټي ته ورکي چې د تحقیق د پاره په لکونه کتابونه دي جرنل دي دغه دي خو الګ چې کم دي مونږ چې دا کار وګورو نو مونږ ته پکې نخ کاری چې دا غینه 40% مې استعمال کړی دی نو زه چې هغه د یونیورسيټي ماشوم نشي کولای نو د سکول ماشوم به زه څنګه توقع کوم چې هغه به دا نت چې کم دی د تعلیمي مقاصد لپاره استعمالوي حالانکه په دې باندې ګوره جی یو ماشوم دی هغه کور کې وای چې زه سبق وایم کنه د خاص نواله ته د لسمه پوري د هرې صبح مختلف ویب سایټس دي چې هغه ته یو ټاپک بای ټاپک سوال بای سوال ار یو شی ته خي خو تاسو د سکول عام ماشومان نه تاسو او کې چې چا سره موبایل دی و یا رته د نت نه چې تعلیم حاصلې په کم یو دغه نو چا ته پته نشته هغه وجه څه ده چې پاکه توجه ډاکټر صاحب چې کم نه هغه سکیټډ شي مطلب توجه ډیر ضروری شي چې توجه نه وي انسان د چې په توجه یو کار نه کوي هغه کار خو اول کار صحیح ده ډیر مننه ډاکټر صاحب تاسو را لې وړ اهم ایشو باندې تاسو خبرو کې ګرانو غوتنو دا د پروګرام زمونږه لومبي برخه وا ډاکټر صاحب په تفصیل سره په دغه کم دغه یو قوم یو ځانی صاحب یا دغه نه پس چې کم بیا په دغه حساب کې د ماشومانو لپاره کم کم نوي نوي مزامین شامل دي او په دغه کې بیا مزامین کم د اخلاقیات او د شانتۍ معاملات او د حسن معاشرت کم د ټول لغه شامل دي نو دغه لپاره ډاکټر صاحب وایي چې د استادانو تربیت هم ډیر زیات ضروری دی او بل په دغه ټول صورتحال کې کم نن سبا وګورو نو د کم ماشومان دي دغه په لاس کې کوم موبایل لاغله دي بیا دغه والدین دغه موبایل څنګه استعمالوي نو په کار چې دغه والدین په دغه ماشومان باندې هم یو فوک دغه وساتي او نظر وساتي چې دغه ماشومان دغه لک ټیم د پاره سره گیم کوي اسه کوي خو چې زیات ټیم دغه دغه موبایل خراب نه کی او دغه شانتي ماشوم چې کوم دي دغه اډیکټ یا دغه شان دغه نشه ونخلي ګران کوم پروګرام کول شانتي دمکو چې واپس راځو بیا چې کوم سر نو ټاپک سی پایو خبرې د مینا پاسې ځل بیا پروګرام کې تاسو تر کله وایو د پروګرام په دې برخه کې به خبرې اترې کوو د خیبر پښتونخوا چې کوم سرکاري جامعات دي دا غي د ګریډ یو نواله تلسم پوری څومره ملازمین دي کانټریکټ ملازمین دي نو غي په احتجاج دي 15 ورځ د چاغي تلې دي بنګال ته التاغي د خپل مطالبه لپاره غي احتجاج کوي او دا غي سره چې کوم د اعلی تعلیم صوبایي وزیر دی کامران خان بنگش سي 13 شپه دا غي سره ملاقات هم شوی خو دغه ملازمین او د حکومت
ترمنځ ډیډ لاک چې کم دین هغه برقرار دی په کوم خبره ډیډ لاک برقرار دی کوشش کوو چې دغه ملازمین او چې کم کنټریکټ ټیچرز دي د سوابی یونیورسيټي دغه صدر دی اجاز خان دغه سره کوشش کوو چې خبرې وکړو دغه سره سره زموږ همکار اسلام آباد کې کم الانور وزیر دی کوشش کوو چې دغه سره هم رابطه وکړو دغه په اړه باندې دغه ته پوښتنه کوي چې دغه واقعا دغه کم دغه احتجاج دی نو دغه څومره ملازمین دي ټوټل په خیبر پښتونخوا کې چې دغه جامعاتو کې هغه سبق یا خپل نور خپل خدمات کم دین هغه تر سره کوي او څومره ټیم د دیو شو چې دغه دغه سرویس دی او دوی د مستقلین علاوه کم دین هغه سمو طالبات دي خو دغه کم په خیبر پښتونخوا کې څومره مسایل چې راځي نو کا استادان دي کا نور کنټریکټ ملازمین دي کا د هر شوبې سره تعلق لري حکومتي کوشش دا وی چې هغه اول پخپل ډیسټریکټ کې یا پخپل ضلع کې هغه احتجاج وکي آلته کم متعلقه پریس کلبونه دي دا غي مخ ته احتجاج وکي دا غي نه پست کم دی بیا پیښور تر راځي پیښور کې صوبایي اسمبلی مخ ته احتجاجونه کوي دا شانتي د پیښور پریس کلب مخ ته هم احتجاج کوي چې دغه کم आवाज دی دي هغه چارواکي راشي د دوی आवाज واوري او دغه مطالبه کم دي نو هغه اومني خو بیا دغه هم ونشي نو بیا اخري دغه کم دی نو هغه بنیګاله د عمران خان صاحب د کور مخه ده نو دغه کاغه کنټریکټ ټیچرز یک ټیچرز یی کاغه دغه نوړاندې نور ټیچرز او کاغه دغه شانتي د هر شوبې سره تعلق لرون کی دي کاغه خو چې دغه مطالبه کړه دغه په خیبر پښتونخوا کې د نه ونمنل شي نو بیا غیزی بنیګاله ته ظاهری خبره ده التاغي سره بیا دغه رابطه کی اجاز خان چې هغه د کنټریکټ ملازمینو د اسوسییشن د سوابی یونیورسيټي هغه صدر دی موږ سره ټلیفون در موجود دي اجاز صاحب مننه کراته وای چې تاسو سم مسائل دي چې تاسو راغلي په بنګال کې د وزیر اعظم په خوانی وزیر اعظم عمران خان صاحب د کور مخه تناسي 15 ورځې تاسو وشوي سس مطالبي تاسو السلام علیکم شکریہ سر دا چې سر چې منګه موجوده اوس دغه ټایم کې د عمران خان صاحب چې کوم رهائش ته داغه د کور دغه د ګیټ ته وړاندې موږ ناشته ونن زمنګ 15 ورځ ده او چې څونه هم په خیبر پښتونخوا کې چې څونه هم یونیورسيټي دي دا تقریبا 32 یونیورسيټیان دي چې په دې کې څومره هم کانټریکټ ملازمین دي چې بای کې څوک ته شلو کال نه کار کوي څوک ته 15 سال نه کار کوي څوک ته 12 سال نه څوک ته 10 سال نه کار کوي او ډیر ملازمین پکې ته دي چې هغه دی اوس ریلیو کړی دي مطلب دا دی او کانټریکټ ختم کړی دی نو موږ هغه ټول چې کم کانټریکټ ملازمین دي اغه تقریبا لګ بګ 3500 تعداد دی اغه ټول خلک راغلي دي او دلته موږ دا احتجاج کوو او موږ د عمران خان ته دا زموږ یو درخواست دی د چې دا غي پترو باندې موږ هاي اډوكيشن چې کوم منیسټر دی زمونږه هغه ته موږ دا ریکوست کوو چې زمونږ دی ریګولرایزیشن وشي جی اجازه تاسو سره کمرن منګښ ته بیګه ملاقات هم شی او نو پای کې تاسو تاسو چې کوم مطالبه ده نو هغه ونه منل شو دا غي بوالي سره دا غي سره څه خبري شوې پرون جی زمون سره بالکل لغی راغلیو د شپې راغلیو اول خو سره ورځ جا تاسو هم نه کولو بیا پرون چې منګه کلا لکه وړاندې مومنټ کو نو کامران منګش رالو کامران بکش ته رالو او جګړه ته برالو ورته یو دوه یونیورسيټي چې کوم وایس چانسلر دی هغه راغلل او هغه سره زمون چې کوم سنټرل کابینټ دی زمون ورته نشستو شو او سټیزنونه باندې هغه وی چې را دا سټیزنونه به شي خو زیات تر سټیزنونه باندې هغه وی چې را دې کې دا پرابلم دی دا پرابلم دی او په دې باندې اوس موږ سره زمونږه هغه را دې ته روان دي او تل لا اوس پورې هغه چې زمونږ په منځ کې هغه ډډ لاک ته هغه برقرار دی او ته فاینل یو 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 ډیسیژن چې نو لا اوس پورې نه دی هغه سټیشن نو اجازه تاسو وای چې په مختلف ایشوز باندې دا غي پس تاسو سره خبري مني سره سره نه مني نو کم د کنټریکټ او تاسو د مستقلین علاوه نور هم تاسو مسایل دي سر دا چې دا چې دلته خو چونګې ټول کې غټ یو پرابلم دا هم دی چې موږ خو چونګې د ټول آل کیپټ سونه هم کانټریکټ امپلایز دی موږ داړي حواله سره خبر اکو دې کې چې کم دا د یونیورسيټي چې کم ایکس ته نو دا یو یو بلیک لا په صورت کې دا موجود دی او دا دغه بلیک لا شکار خلک دسه دی چې بلا شي خلک کانټریکټ امپلایز دی هغه دی ریلیو کړی دی اوس هغه ډېر خلک دا څه دی چې هغه ورې چی وی دی اوس فرض کا پدې سټیج باندې چې ورې چړې دی هغه 18 18 ایئر ایجوکیشن هغه حاصل کړی دی یا ڈگری ہولڈر دے اوگا وہ رچے ودین تدین بعد کا تاری دیو کو اگا بچر تے جی اگا
چې د څه خلکو مشته ده په کلاس 3 کلاس 4 کې چې هغه سینګری دي هغه خدای ټایم بیاړي هم نشي کوله نو موږ په دې وجه باندې موږ ګورنمنت ته دا وایو چې دغه خلک چې دینو دا موږ سره داري ان سپیس کې او دا دې هم د ټولو ملګرو سره موږ دی او ځای دی ریګولرایزیشن وشي صحیح ده او یاسه تاسو کلګر تخپل روان لایمل په ولې سره مو روان لایمل به سوي د سو پورې بدل تناسي او دغه تاسو سہولتونه ملاويږي د دغه کم تاسو سټي دغه تا په روډ باندې ناسي سہولتونه شته تاسو ته سر د سہولت والے سره کوم ګورو نو دا خو مونږه د عمران خان صاحب ته کوم کور دی دا د گیټ نه بهر د بیریر نه بهر ناس یو دا بالکل روډ دی په روډ باندې مونږ راځو یو بلکې دا نن تقریبا 15 مورز دا د دینه دا د سلور ورځې مونږ پرون ما سپخین چې دینو دلته د مومنت لري دغه نه مخکې مونږ عمران خان چوک ورته وی دا بلی کال چې کوم نه سٹارټ کیږي مونږ الته الته مهم دغه شان د کلو اسمان لاندې چې دینو مونږه پراتو دا اوس راغلی یو دلته په دغه روډونو باندې پراتو یو اکثر اوقات دا چې وشي دلته مونږ ته بجلی بند کړې شي دلته سټریټ لایټس لګېدلې دي هغه ته بند کړې شي اوبر ته بند کی بجلی او په نه دلته خوراک ته تنظیم شته ډېر پریشانی دا خو چونګه مونږ ته ښکاری چې د دې لکه مونږ رسته ځنو هغه خو اسیم تیار ده او کدی نه مخ کې ځنو کې دې شي مونږ ته ترنا ملاو شي نو په دې وجه باندې مونږه د پښات لو په ځای باندې مونږ کوشش کوو چې مونږه وړاندې لاړو صحیح د ډېر مننه اجازه صاحب تاسو د ثوابی یونیورسيټي کانټریکټ کوم ملازمین دي دا غي صدر تاسو دغه لیبات دي هغه تاسو چې دغه په دې سلسله کې د کمران منګي صاحب سره هم ملاقات شوی او تیمور جګړه صاحب دغه سره هم خو دی چې اوس هم په خبرو باندې هغه ډډ لاک برقرار دی او دغه ته کوم دی چې سو پوری د دې مطالبه منل شوی نه وي دغه ته بد وی ناس وی پروګرام کې بل اهم خبر هم شامل او چې دغه شانتي په بټخیل ملکن مټکنه توتکان علاقه ده الته چې کوم درې کسان دی نو هغه په ډزو باندې وجلې شوې دي دا کسان چې کوم دغه سوکو او دغه په صبح کې کوم غوړو په مختلفو ځایونو کې دغه د ټارګټ کیلینګ او دغه شان دي د ذاتی چې کوم دښمنۍ دغه لوجنه مختلف وختونو کې او په مختلفو ځایونو کې کوم خلک دي نو هغه د خپل ځان لاس ورکي زمونږ همکار فواد رودباری سب کوشش کو چې دغه سره رابطه وکړو دغه ایشو په والي سره دغه نور معلومات وکړو چې دغه واقعیا کله مخې تراغلی و او په دغه کې د وسه پوری سومره تفتیش شوی دی دغه کوم درې ځوانان دي دغه څوک دي د کوم ځای سره دغه تعلق دی او په دغه چې کوم درې وانه کسان وجلې شوی دي دغه په کیس کې څه پیشرفت شوی دی څه گرفتاری شوی ده نه شوی او دغه واقع چې کوم واده سو جن مخې تراغلی دا کوشش کو چې په دغه بټخیل کې زمونږ کوم همکار دی فواد رودباری صاحب چې دغه سره رابطه وکړو کوشش وکړو چې دغه فواد رودباری صاحب سره رابطه وکړو خو کې چې کوم دغه مخې تراغلی دا په توتکان کې چې دغه درې ویل کېږي چې درې ملګری دي نو هغه په ډزو باندې وجلې شوی دي او پولیس لخوا چې کوم دغه مقدمه ده دغه واقع درج کړ شوی ده او په دغه اولی سره چې کوم ملزمان دي دغه د گرفتاری لپاره کوششونه روان دي او تفتیش کوم دغه هم شروع کړ شوی دی ګران کوم پروګرام کې وړاندې دمه کو واپس راځو موږ سره پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو 400 کې تنګي کې یو افسوسناک پیښه کوم نه هغه مخې تراغلی دا چې اته کله نه ماشومه هغه وجلې شوې ده دا غینه پس د 400 خلک سیاسي جماعتونو سره تعلق لرونکي طالب علمان عوام خلک چې کوم نه غیره وتلې دي هغه احتجاجونه هم کړې دي زمنګ همکار فیض محمد صاحب سره د ټلیفون لري موجود دي لګ نور تفصیل بداغینالو فیض محمد صاحب ډیر مننه قدرت وایي چې دا بده پیښه کوم نه دا کله مخې تراغلی و او تاسو پولیس سره سره به تشوي دا د کیس کې څومره پیشرفت شوی دی ټول په اتشتم د شپږم سپتمبر باندې په تنګي تحصیل علاقه مفتي نگر کې دا افسوسناک واقع ما تر هغه وروه چې اتکلیزا هینا چې هغه په پیزشتم تاریخ د خپل کور نه هغه بشوي او په شپږم تاریخ باندې راغی ناش د ډیران عملو چې صفاق قادرانو هغه مړ کړی و هغه ناشي په ډیران کې ورزولو دغه پلار فاروق شاه دغه د پښتو کې رپورت په پیزشتم تاریخ په پولیس سټیشن تنګي کې درج کړو او په شپږم تاریخ ناش مړ شو او ارشاد دا دی چې لک شکوک پیدا کیږي چې کله هغه مړ
میډیکل رپورت او شو نو هغه سره د جنسي زیادتي شواهد ملول شو او دیم دا چې په میډیکل رپورت کې داغه مرګ چې درځه مخکې هولو شي چې درځه مخکې بڑا شو دا نو درځه کې لکه شکوک شبهات پیدا شوې دي مونږ چې کله پولیس سره رابطه وکړو پولیس هم ویچاره دی د 15م تاریخ چې کله ګمشتګي رپورت مونږ زړه چونو مونږه بي اس پي او اس ټو تنګي لاړ او د دې کور نه تاسو کو چې را مجمعه پیدا ده کې پیدا نه ده او چې کله مونږ دفتر ته ورسېدو د اطلاع چې را دغه تقریبا هینا ناشپا دغه کې په ډیران کې پروت او پولیس انویسټیګیشن ډیر او سیخړه ده او چونګه ده فاروق شاه کور په دغه علاقه کې یوازې دی چې دغه خوشاله فصله دی او ډیر لا خو دې غوړي افغان مسجد کورونه اپراتی دي نو مونږ نن چې کوم پولیس دغه انویسټیګیشن سربراه دغه سره رابطه کړو نو هغه ډیر پورنی دی چې ان شاء الله په 48 غنټو کې به مونږ هم ملزمان د میډیا مخه تر اولو پولیس ته ډیر هدا پوری په کیس کې کامیابی حاضر شوی ده په دې واقع خلاف مختلف طلبات تنظیمونو مظاهره کړې په تګ کې پی ټی آی هم علامتي احتجاج کړی دی صاحب په صدارت کې نو هغه هم د دې واقع غندنه کړې ده چیرې دا یو ډیر افسوسناک واقع ده یو غیر انساني کار شوی دی چیرې یو اته کلی د ماشومه چې تاسو به در دې سره قتل شوی ده دا وی هم په فوري توګه باندې د ملزمانو گرفتاری او د هغه د عبرتناک سزا مطالبه کړې ده صحیح فیض محمد صاحب کړه تلګو چې دا کوم ماشوم په کمزې کې دا غي مړ چې کم نه دا بیا مونږ شوی دی نو دا خپل کور نه دا په فاصله کې دا خپل کور سره نږدې چرته ده بالکل د دې کور سره په 50 غدا د 50 غدا فاصله کې د دې کور سره ډیران دی هغه کې پروتوا او پلاړې دا رپورټ کې چیرې زده ګرځي ته خو ما ته خلکو جراشه سالو هینا چې دا هغه ډیران کې پروت ده او دا غي خور دا مو چې زمونږه چا سره دښمنی نشته دی مونږه خو جوګا سره چې کوم د ماهجه دی مونږه تک را تک شته صدا زمونږه اختلافات نشته دی او چې مونږه لسنی به دي پښ پښتون تاریخ مونږ ډلو شو چې دا هینا په ډیران کې بڑا پروت ده زمونږه کور کې د قیامت د غراله او ارشاد د دې ځات غریب خلق دی وشپان اسکاله مخکی په مرزو کې یو کچا کور دا غینې دوی لاله دی مفتی نگر ته منتقل شوی دی ودلتم په کچا کور کې دوی اوسېږي او خور دوی وچرا مونږ ډیر زړه غریبانو هم مونږ دلکم خوشاله چیرې زمون جون روان دی او دا غوړو چې مونږ سکول کدا نه لګره نه په دې مونږ سکول تعلیم زه دی وجه نو چې زمون کور ډیر لري او خوشاله کې مونږ سکول نو مونږ د دې نه دوی چیرې چې څنګه دا سو اغوان کی او مونږ ته څو نقصان ونه سي او ما غره مونږ کم خرچا او ما غره مونږ ورسره دا اغواش او لغینه بعده خپل بلشې فیض محمد صاحب 400 کې د ماشومان سره مخ کیوم داسې واقعیات مخې تراغلي دي رپورت شوی دی نو تاسو وایئ چې بده کې 4 تر اوسه پوری سزاګانې ملاو شوی دی او دغه سبق اول پکاري پولیس چې کم دي نو چې دغه ماشومان دغه شانې تحفظ نشي ورکولې نو بیا به خلک څه کوي ارشاد بالکل تاسو خبره ټیټه چونکی په ملک کې سزا نشته که د قانون عملداري راغله نو زمما په خیال دا واقعیت په ډیر انتهایی کم شي که تاسو غوړی دی په اگر کې ترنه تم یې شمه کې یو ماشومه قتل شوی وغه سره جنسي جګړه تم شوی او هغه ملزم دی ولې شوی دی هغه په عدالت کې کنفیوژن هم کړی دی اوس پورې هغه ته هیڅ پیسې ما دغه سزا ملونه شولا نو که تاسو سزاګانې پوری ملاوي دي دا چې ماشومان سره کم د معصوم ماشومان دي نو زمما په خیال دا واقعیت په کم کې دل د دین علاوه نن نه دوه میاشتې مخکې زمونږ په شابړه کې مرګم یو ماشومه چې هغه په قدر یې پلار نیولې شوې ده هغه کنفیشن کړی چې را مامله کړی ده هغه پرته خو د اوکا د لیره په کار دي قانون چې کوم واغداران دی خو په کار کې پداس کې سونه کې وي په وخت تیزی سره ټریل کې چې به خلکو ته سزاګانې ملاويږي نو آینده به د زیزونو په واقعاتو کې انتهایی کمې راشي سید ډیر مننه فیض محمد صاحب 400 دینه تاسو خبر کړو دا چې کوم بعد پیخه مخې تراغلی و دوی چې دغه دغه مولوی صاحب نو هغه وطانه کې کوم ریپورت کړو پاکی لګ ډیر دا شانی شکوک او شبهات هم دي خو او چې پولیس وایي چې پسلېش غنټو کې به پسلېش غنټو کې به دغه کوم قاتلان دي دغه کوم پدې کې مولویس خلق دي هغه ته بدوی کوشش کوي چې ورسي او دغه خلاف چې کوم دي دغه کوم پیخه بده پیخه چې مخې ترغلي و اته کنه ماشومه چې کوم نو هغه وجل شو دای خلاف 400 کینن طالب علمان هم احتجاج کړو طالب علمان دغه واقعي خلاف ناربازي هم کوله او طالب علمان دا وایي چې دغه واقعیات کوم دي 400 کې دغه دغه مخنیوي په کار دی وخت په وخت باندې د 400 کې د وړوړو ماشومان سره د زیاتې کیږي ارشاد علي صاحب چې د پاکستان تحریک انصاف سره دغه تعلق دی او د تنګي سره دغه رهنما هم دی هغه سره ټلیفون لري موجود دی ارشاد صاحب ډیر مننه د وخرا کولو کې درته وای چې تاسو نن احتجاج کړو دغه بدی پیخي په ځد باندې نو سبا وای چې دغه شانتي واقعیات کی اکثر وشي بیا یا
خلق راوزی احتجاج هم کی استاس هم نن په دغه سلسله کې راوتلی وي خو بیا رستو فالو نشي وا کیس هم دا شان دي ختم شي دا کیس به تاسو فالو کوي کنه هم دا به هم د نور کیسونو به شان یو کیسو چې تاسو را لې احتجاج مو کو خبر ختم شو کې زمنګ چکم نن پروټیسټو جی اغا ابولو چکم چکم ناچاکه واقع شي وا د هنانو می ماشومه جی جی پاره کې مونږه د پورن سنگ ورل ما هغه والدین سره چکم نه ما او سره خبره مو سره کړې جی جی بل تر ته مو سره مالی هم داد مو کو او ما ورته وی چیرې سبب زده دی هلا په چکم انشاء الله پروټیسټ کوم زه جی جی نن مونږه غوښتل چې لکه پروټیسټ کو بیګاما سره چکم دی انتظامی والا د شپې ما سره کانټاکټ کو چیرې مونږه 90% چکم دی مونږه دغه تر شې دی وو او د ورځې کې دنه دنه به تاسو انشاء الله مونږه متعلقه چکم دغه د پرې معاملې کوم کس ککړ دی موږ متاسو لاغه درکو دغه په جنن مونږه پروټیسټ کوم دی علامتي کو او دا مرته وی چیرې کو دوره ده کې مونږ دغه ملون شو نو دا سیس کوم دی د مونږ پروټیسټ انن پرانو مونږ ان شاء الله بیا به غټ پروټیسټ کو انظامی خلاف څنګه بیا ورونو دروځو ان شاء الله مونږه صحیح ده ارشاد صاحب فالو کوي بل کې څنګه جما وزي مخ کی ذکر وکړو چې دا شان کې سونه ډیر وشي بیا خاص کر 400 کوم دوه دري کې سونه شان دي مخ تر اغلي دي نو فالو کوي بل کې پراپر چې څنګه فالو کول پکار وي تاسو به ان شاء الله ګوره جی دا به ان شاء الله د تحصیل تنګي چې د تحصیل تنګي صدره ما طریقې صاحب دا زموږ په خور باندې لوم به کې سو شو او ان شاء الله دا به مونږه د عبرت یو نه جوړو دې چې کوم غمزده خاندان دي دا اوس نه والا تر د اخیره پورې به ان شاء الله زما چې کوم دي فاینانشل سپورټ زما چې کوم دي چې څومره سپورټ مانه کیږي ان شاء الله زه به غمزده خاندان سره مزو او دا به ان شاء الله دا کم کردار شې دا مونږه کې پر کردار تر رسو او ان شاء الله د خپل نور چې کوم مونږه هناګانې ما شومانې دي کم کولای دي هغه د بارے ان شاء الله مونږه یو پرم علاقه ان شاء الله سید ډیر مننه ارشاد علي صاحب تاسو هم په دغه شوبانې خبر وکړه چې پولیس چې کوم خبرې ترې شوې دي وای چې 90% د اغه دا کیس تر رسیدلې دي دوه ورځې ټیم د دینه غسل شوې دي چې دوه ورځې پس بیا کدا قاتلان چې کوم نین واغه গ্রেফতার نکړ شول میډیا تر نه وستل شول نو دا بیا د خلاف احتجاج کوي خو په دې کې کوم وګورونو د پولیسو یو ناکامي خامخه په نظر راځي چې د شانتي ماشومان په ټول ملک کې او بیا خیبر پختونخوا کې په مختلفو ځایونو کې د شانتي اغه وړې وړې ماشومان چې کوم دین واغه په بایز کې سونی کې خو هغه سره زیاتې موشي او زیاتینه پاستیکم دین واغه وجل کیږي هم نو دغه کې چې کوم پولیس دی په کار چې دغه ماشومان ته تحفظ ورکړي په دې دغه سره سره والدین هم یو خپل کردار جوړیږي چې خپل ماشومان اغه ته په خپل تحفظ ورکړي ځکه چې انتظامی چې کوم دین واغه بیا چې کوم پولیس کوم وګورو نو اغه دغه شانې په تحفظ ورکولو کې ناکام شوی دی نو په کار چې هر څوک خپل ماشومان باندې نظر ساتي او په خپل ماشومان په خپل دغه کې ځکه چې بیا دغه شانتي اغه بیا احتجاجونه کوي بیا د کورونه بهر راوځي دغه نه خدای چې په خپل دغه ټول احتیاطي کم دین وغو کړی شي او د خپل ماشومان په خپل حفاظت وکړي ځان کوتون کوم د سر د پروګرام اکثر ترسي جات وړو الله پامان.